Assalamu alaikum, dear viewers and dear listeners. Welcome back to my YouTube channel, Knowledge Catalyst. Dear viewers and dear listeners, څنګه چې تاسو ته پته ده موږ تاسو ته ویلي وو چې زموږ په دې چینل یوټیوب چینل نالج کټلیسټ باندې به تاسو ته داسې ټریکس او ټپس میلاویږي انشاءالله چې نور چینلز باندې به هغه نه وي. نن هم ما تاسو سره یو ویډیو راوړې ده او ډېر زیات امپارټنټ ده. هغې پته به هله ولګي چې تاسو ویډیو پوره وګورئ تر اینډه پورې. تاسو به مختلف ټیسټونه ورکوئ، که د ټیچینګ وي، که د انجینیرینګ وي یا د میډیکل وي. تاسو ته به دا پته وي په مایند کې دا د مخکې نه ده چې کیلکولیټر دا نه وي الاوډ. بورډ پیپرز کې الاوډ وي، خو بیا چې کم ټیسټونه کمپیټیټیو ایگزامز وي ایټا NMDCAT پای کې کیلکولیټر نه وي الاوډ. نو داسې غټ غټ کیلکولیشن دا به مونږ څنګه کوو؟ نو ډیر زیات آسان دي. انشاءالله زما سره دا ویډیو تر اخره پورې وګورئ. یو ټریکس تاسو زه شیر کوم. ټریک نمبر فرست، ډیفرنٹ ټریکس دی خو ټریک نمبر فرست اولنی ټریک دا دی چې anything multiplied by 0.5 become half. دا خبره ځان سره ولیکئ تر د اخره د پورې چې تاسو ته یادي. anything multiplied by 0.5 it will be equal to half of that number. څنګه تاسو راواخلئ 1500 شاباش 500 دا ملټیپلایر کوي د 0.5 سره. تاسو په کیلکولیټر کوئ، زه بغیر د کیلکولیټر کوم. مطلب د دې خبرې مې دا و چې دا 500 د 0.5 سره زه ملټیپلای کم دا به هاف کیږي، نیمیږي به. نو د 500 نیم څه شی دی شاباش جوانو؟ 250 250. کیلکولیټر کې وګورئ بالکل به 250 وي. بل یو اگزامپل واخلئ، تاسو واخلئ 700 دا ملټیپلاید کوي د 0.5 سره. نو زمون سره 0.5 دی چې کم یو نمبر هم تاسو د 0.5 سره ملټیپلای کوئ هغه به نیمیږي. د 700 نیم 300 دی شاباش 350 بس تاسو انسر شي. بل یو اگزامپل والی چې تاسو په ډیر ښه پوه شئ، 1000 multiplied by 0.5 it will be equal to د 1000 half څه شی دی؟ نیم څه شی دی؟ 1500. مختلف اگزامپل والی لیټ سپوز زه اخلم اگزامپل نمبر 4. زما سره دی 50 دا زه ملټیپلای کوم یعنی ضرب کوم د 0.5 سره. نو د 50 نیم څه شی دی جوانو؟ 25 دی. اوس مونږ بالکل په دې پوه شوي په زرګونو په لکونو اگزامپلز دا ستاسو سره کیدی شي. نو اولنی ټریک دا دی چې څه څیز هم تاسو د 0.5 سره ملټیپلای کوئ، ضرب کوئ، هغه به نیمیږي. که چېرته تاسو دا نه منئ کیلکولیټر راواخله بالکل یو نمبر ورکوه ستړي چې په زړه یې لاک ورکه کروړ ورکه ستا سره به انسر د هغې انسي نیم راځي. نو تاسو ولیکئ په پښتو کې چې څه څیز هم دا ملټیپلای کوو ضرب کوو د 0.5 سره کیلکولیټر ته به بالکل نه ځئ. که ځئ نو بیا تاسو دا زما سره خیانت او غداري کول. بالکل به کیلکولیټر ته نه ځئ چې ستاسو مایند هغه پیکینګ پاور دا زیات وي چې څه څیز هم ملټیپلای کوو د 0.5 سره دا به نیمیږي. بس ته ځان سره ډیجټس اخله 0.5 سره ملټیپلای کوه ستا سره به د دې نیم راځي. بلې ویډیو پورې ما ته راکړئ اجازت. تھینک یو ویری مچ. چینل زموږ نالج کیټلیسټ دا ورسره ضرور سبسکرایب کړئ. الله حافظ.